جی رامنگا دا هادی پاینډا خیل گرینایټ فیکټری مختلف یونټ ویزر فوټرو چې هغه کې مونږه کم کټینګ یونټ او بیا پارکینګ یونټ او درته مختلف یونټ دي دا د مکمل یو پروسس نه تیریږي اوس مونږ روان یو د دې فیکټری چې کم هونر دي دا هغو سره مې ډاریږو چې د عوامو دپاره هغوی رهنمایي وکړي خپل تاثرات چیر دي او تقسیم وکړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. یہ تب خیر السلام علیکم و رحمۃ اللہ. اول پرشن کو اول بند مندا و دا خپل سارتون ته وږي او دا غیر آباد دې څه حواله سره خو تاسو راته وږي راځه څنګه اراده جوړ شو ادا دې شي په دې کې جوړ شو. دې تاسو سره تاریخ مو غوښته. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم خدای حاجی دی او دغه مخکې لکه ماتې کداري هم کوله او دې سره سره زمونږ ترشټانډ هم دي حاجی پینډا خیل 1 حاجی پینډا خیل 2 ور دې سره سره زمونږ دا سوچ باندې کوو چې یاره په دې بل داسې کم داسې کاروبار د شروع کما چې په هغې کې د علاقې خلکو ته کېدی او دلته د هغې دغه نه ده چې یاره داسې یو کار وي چې هغه دلته نه یو ما ډېر سوچ نه کوو خو لکه ما چې اصلي دغه دا اوس یاره دلته ماربل فیکٹری گرینائٹ فیکٹری دا چې دنه زم په دې والا کې بالکل نشته ده څنګه ربي و جن دا صاحب دا دا غره کې په دې کې ډېر ډېر گرینائٹ کې څنګه ربي تا ورته کې موجود دي او په اسانه باندې ویلي دي دې و جن تاسو دا څه راغې نو څه دې سره سره زموږ چې خو الحمدلله دا گرینائٹ لا مال مال دي او دې سره سره زموږ دا سوچ چې را مونږ خپل عوامو ته یو داسې اسانتیا مو یاد کو چې زمونږ د دین د جنا گرینایټ دی اسلام آباد تا او پشاور تا لاهور تا او د هغه ځګینه واپس راځي او زمونږ په جرونو باندې واپس ترځي یو فوټ کې نو هغه بیا په 1200 او 1300 روپۍ فوټ بیا چې واپس دلته راځي بیرته نو ملاوي نو ما دا سوچو چې یارا زه یو داسې کار ته روکم چې هغه زمونږ د قوم ته د پشاور او دغه نه زمين په نیمه په ارزان لري به انشاء الله دی دا ازرینات ملایوی بقاعده ماربل خبر شه ماربل کارم مونږه ان شاء الله په دې هفته نیمه کې تورو کوم راځي په خپل نغم ورولو او هغه به د دا شریکي او هغه هم تاسو ان شاء الله د مارکیټ درې نوم په فخر یې باندې ملایوی بل تاسو نو د دې خپل کوم تاسو د تقریر د دې ادرس لږ ناظرین ته وایي چې دا به کوم ځای کې واقع ده او په دې کې دا کومه علاقه ده چې دا به کومه واقع ده دا جی د واړې د بازار نه جبیر خیر تر راځي نو یو تقریبا یو کیلومتر راشي نو نهایت درې خور راځي په نهایت درې په دې خور باندې یو پول لګي سره چې بره وګوري نو د روډ مین روډ باندې چې راکم پول دی په دې پول سره چې بره وګوري نو لکه دا فکري وتا څه په نظر راځي او دا مونږ چې د نهایت درې په روډ باندې جوړه کړل تقریبا د نهایت درې د روډ د ستارټ نه والا په 500 میټر کې بره ده په نیم کیلومتر په پاشلې نه عام کمه لري نو دا خو الحمدللہ زمونږ جیر چیرې نو دا گرینائټ لا مال مال دے او خو گرینائټ چیرې نو هغه به ان شاء الله په جیر کې چیرې ملاوی کې جیر نه علاوه خو په دوم پر نورو دلو دینو لا هغه دونه خنه دي نه کوم چې زمونږ جیر گرینائټ دے په دې کې خو گرینائټ چې دینو په تاب باندې نه سبا کې چې نو 3.5 دی دا په کومرات کې ملاویږي بیا فرل فش چې دینو دا موږ سره خپل لیز دی بیا فرل بل چې دینو گرین وایټ چې دی دا موږ خپل لیز دی جبرانا دا موږ سره ملاویږي دا موږ خپل لیز دی دا موږ چې دینو په پلی کې کړی دی د تانې سره بل چې دینو موږ یو لیز چې دینو هغه په تالاش کې کړی دی نو الحمدللہ موږ چې دا ډېر سره سره د سمربان نام دي ته کانې راوړو خپل دغه د کومرات نام راوړو د لوري نه بم راوړو چترال نه بم راوړو د مختلف دغون نه بم دا ویرایټي راوړو او ته به ان شاء الله داګه کې راځي چې موږ مګر هغه نام ما ګرنه راوړو تاسو چې وسته مختلف نومونه یاد کړئ د ګرنه د بل چې دا تاسو راوړل دا د پراتیس انسان مرل او بیا هر قسم ګرنه چې دا دې نومونه تاسو یاد کړئ مطابق قیمت لگو
نو دا د چې د هر یو کانی جدل دا قیمت دی خپل دا چې دغه نه چې د دې کټینګ دا کم عمل کی دی دې باندې څونه ټیم لګي او لکه د دې را څونه ورځ کې څونه کټینګ دی راړه چې نه بل داسی دا ماربل درنگ آرام ریٹ بانی میلے ماربل کی جمع ددی سے کم اللہ زندگی دے گانا ردی ددی پار کی ہم سفر کی گانا گرینائٹ اور ماربل حوالے سے آرام سات سفر ماربل ہو جائے سیدھا یوز کرنے لگی دا خوشی نے اسکریچ کی ادھر ندی سے ندی باندھی پالش کی ملی گرینیڈ کو پدی باندھی 40 روپئے پر فٹ کی رینڈا تو پلے کرتے رہ جی دا بھی اسکریچ کی گی نہیں دا جی تو سونا دا کہنے لگا دا اسکریچ کی گنا دا کھڑی گنا ندی پل ٹائم دیر دیا تھے ماربل کو تجربہ اندر سلور کا لفظ تھا یہ دیا آگا چکل کی نو آگا چین کی گی بھی وہ جنہ گرینیڈ کی نو دا رہی جی تا تو ندی فٹ کے پالش کی خبر ہوتا پالش کی کم پراس مجھے پراسس مجھے د دې سونه ټیم دې اخر ته اوسم تاسو نه چې کار دې کوي تر دې نو دې یا تاسو ته سمې چل ورکوي ته نه د دې خپل ټکان دا ټکان خپل کلر دې د دې باندې تاسو نه دې نه ورته خپل دې تاول وي چې لونه پرې باندې اته قسم چړو نه استعمالي دې خپل نمبر یې اول 50 دې 150 دې 300 دې 500 دې 800 دې بیا به 1500 دې 3000 لاس دې نو دا شکل پدک طریقہ بانے پائی بل تاسو ٹریڈ پالیسی سے مطلب تاسو لدی ریٹ پر دا بتا سو عام کسٹمر کور کوي کنا دا بتا سو ارگنائزیشن تور کوي یا دی با تاسو خپل شو روم دے دی تاسو صحیح حساب دا خو جی لکه را دغه زیات دی سپلای دی گرینایټ چې کوم سپلای دی دا زیات پنجاب دی کیږي او پېښور دی اسلام آباد دی کیږي لکه لاهور مختلف کراچی ته بری کوم سپلای کیږي او موږ یو غاړې لاهور ته ولېګو اور دې سره سره چې دنو لکه موږ دا سوچ کړی چې را لکه گرینیډ خود ته زمنګ لکه اوس زیات کسان دلته لګي چې نو ډېر کم کم لګي سو کوئی زما کچن ټاپ په کار دے سو کوئی زما ټیبل د فارا په کار دے سو کوئی زما افیس ټیبل د فارا په کار دے سو کوئی زما چې دنو دا نور یو دوی کې لګي کنه یا پرشونه یا ټیرس کې لګي نو ډېر فارا شي دنو لکه لګ لګوډی دی لګینا خو موږ دا دغه کړی دی چې پنجاب ته موږ کوم ریټ لګو مثال په تور 350 روپۍ ریټ لګو نو ما خپل دا دغه کړی چې زما لوکل د ګیروالا کم کسان راځي نو هغه ته به 30% چیرې دی ته ډیسکاونټ ورکوم لکه دا به زما د علاقې لپاره دی دغه لپاره چې ما دا سوچ کړی دی چې یو کس راوړي الټر هغه دی نه راوړي او هغه په 800 روپۍ فوټ د څه نه لوي دی په 1000 ورته ملي کېږي دغه کله چې خرچه به شي راځي دا نه هټ کړم زه دا چې کوم چې دا کیږي کوم ریټ زور کوم او شو روم والا لور کوم پنجاب کې یاد کې دا شو روم والا زمونه وړه شو روم والا به الټا کوي کنه دا اګیو نه علاوه به هټ کړ چې دینو 30% د خپل علاقې د خپل جربالا عوامو سره 30% ډیسکاونټ راځم ان شاء الله دا به دا هیره پورې په بجټ کې راځي کومه چې دا اګین علاوه دا نه کا پکور چې تاسو څنګه نو مطلب چې جنتا تاسو یا ټیبل شو اپ ټیبل شو دا دین علاوه دا نه کوشش دی نه کېږي دا کاربن کډاون نه لګي دا دې اراضی پر پر هغه لري راځي دې باندې تاسو غواړئ نو که دا خو دې دا چې لکه ټول خلک مالدار دي زموږ په بالا کې غربت دی نو ځکه لکه زیات خلک ماربل لګي نو که دا په فرش کې ماربل لګي پټیرس کی ماربل نه دا کته جنو پټیرس کی جنو اما گرینیډ لګي په فرش کې هم گرینیډ لګي په سیډیانو کې جنو اما گرینیډ لګي لکه ټول تقریبا جنو لکه دا گرینیډ استعمال دي کته دې گرینیډ استعمال ډیر زیات دي دلته زموږ غربت کې نو ماربل دلته لکه زیات خلک دی وځي نه استعمال دي چې لکه دې ریډ چې دنو سیوا دي دې وځي نه خلک ماربل دلته استعمال دي لکه مطلب کته کوم ډېر ډېر بلډونه تا فایو سٹار اوسلې دي حکومت کی کم غد غد اداری دی نو تاغی کی دا مازل جاتی ہے گرینائیڈ گرینائیڈ
او زمون سره دلته یو بل مشر زمونږ ناست دی سابقه د دې علاقې ناظم دی نو هغه نه به پوښتنه کوو چې هغه دا ووایي چې د دې رو دابېچي دلته یو روښه سره د دې تره دابېچي در ده علاقې د دې څه پیدا ده علاقې ته دې څه پیدا ده هغه په دې باندې لږ رڼا واچي چې هغه څه تاثرات دي هماړې سره بسم الله الرحمن الرحیم ټول نه مخکې خو زه د دوګرامان نه او نظر الله صاحب تاسو ډېر ډېر مهرباني تاسو دلته کېرالی او د دیر بالا دې خلکو ته دا سوشل میډیا په ذریعه باندې د دې فیکټری جبلا تاسو را مخامخ کړنه دا د دیر بالا د ټولو خلکو دپاره ډېره د خوشحالۍ خبره ده خصوصا د خیل پینده خیل دپاره د خوشحالۍ خبره ده ځکه چې په دیر بالا کې دا لولنی کس ته چې دا فکري دي دلته کې پولا وکړه او دلته کې د دې پیدي دا دي چې دا خو د دې علاقې چې څومره خلک دی دا ډېره ګټه فکري نو په دې کې ډېر مزدوران د دوی سره دلته کې د لیبر په شکل کې کومه چې مشینري چلی د دې په شکل کې یا چې کومه قانون دي د هغې په شکل کې د ګاډو په شکل کې نو د دې سره خو یو دا پیدا نه د علاقې خلکو ته چې لکه دا ورسره په روزګار کې د هغې سره سره دې ته چې د دوی سره په کومه کچن چې دی نو دوه درې فوټ دلته کې هغوی دلته کې راوستي دي نو دغه هم د دې علاقې کسان دي هغه هم دلته کې په روزګار شوي دي او د علاقې د خلکو لپاره خو د دې پیدا دا نه څنګه چې د دې فکري مالک حاجي وضاحت وکړو نو لکه چې دا ګرینیډ کڼه دی نو چې دا د پنجاب نه زموږ خلک راوړي د اسلام آباد نه یې راغواړي دلته کې نو دا خو ډېر په ګران ریټ باندې هغوی ته دلته کې پرېوځي او دا دلته چې کومه لوکل خلک دی سفر ته څوک وغواړي نو آرډر دوی ته ورکوي نو هغوی به دلته کې ډېر په مناسب ریټ باندې هغوی چېره د ناستې لپاره ما په دې کې لکه فون ته ډسکاؤنټ هم لګولی دی دا دار دې راکې لپاره ډېر د خوشحالۍ خبر ده چې لکه هغوی د 1200 په ځای باندې دلته کې 300-400 روپۍ دلته کې ټوپ ملاویږي نو دا هغوی لپاره ډېر د خوشحالۍ خبره ده او دا ګرینیډ چې دی نو لکه دلته کې په لوړ تیر کې هم فیکټري لګېدلې دي خو د دې ځای کې چې کومه کاڼه ده فلحال چې دوی دلته کې کومه سټارټ اخیستې ده دې کاڼي نو د هغې نه دا کاڼه دې ته کومه خلک چې راځي د پنجاب نه د پېښور نه په ګټه سطح باندې څوک د دې کاروبار بیا کوي نو هغوی دا کاڼه پخلی دی په نسبت د لوړ تیر باندې نو د دې چې کومه ګرینیډ کومه کاڼه دې فلحال اخیستې ده دا په هغې کې په یک نمبر باندې ده ٹھیک ہے